بسم الله الرحمن الرحیم. قدرمندو کتونکو سلامونه او پیرزونې. زه نیاز احمد خان مشرق په سوات کې د یوې بلې خپرونې سره تاسو ته مخامخ یم. قدرمندو کتونکو څنګه چې موږ هڅه کوو کوشش کوو په دې پروګرام کې موږ تاسو ته په بېلابېلو موضوعاتو باندې پروګرامونه راوړو، د سوات ستونزې هم راوړو، د سوات سیلونه هم په تاسو باندې کوو. نن چې دی نو موږ یو سنجیده موضوع طرف ته راغلي یو او دلته چې دی نو زه د پوهانو سره ناست یم. ځکه ورته زه یم چې دا زموږ د سوات هغه پوهان دي چې د دوی په سوات د دې په سیمې په کلتور، په کلچر، په شاعرۍ، په ادب او په بلا څیزونو باندې د دوی چې دی نو پوهه ده. او نن زموږ موضوع چې ده نو موږ خپل کلتور کلچر یا یو قوم خپل کلتور کلچر ولې ساتي، کلتور یا د کلچر مقصد څه دی او دا په قامونو باندې په هغه چاپېریال باندې څه اثرات کوي. نو ما سره چې کوم ملګري ناست دي دا د سوات هغه ستر مشران دي، هغه پوهان دي چې زه یې د تېرو 15 کالو راسې چې دی نو دا خاص کر دا 4 تنان پیژنم چې دوی نه موږ زده کړه هم کړې ده او دلته چې په سوات کې څه کلتوري دستوري کېږي نو عموما دغه خلک یې کوي. دا په هغه موږ وایو چې به د ګوتې په شمار په هغه پوهانو کې شامل دي د سوات چې هغه نن دلته موجود دي او زما خوش قسمتي ده چې زه ورسره ناست یم. ما سره چې ښي لاس ته کوم ناست دی عثمان اولسیار صاحب، بلا خلک یې پېژني. عثمان اولسیار صاحب چې دی نو هغه خپل روزګار چې دی یا د هغه روزي روټي چې د هغه استازي ده ماشومانو ته چې نو سبق کوي، خو په دغه باندې څوک دونه نه پېژني څونه چې هغه په کلتوري دستورو باندې، په ادب باندې، په شاعرۍ باندې او دلته چې کوم هلې ځلې کېږي په هغې باندې پېژني. د سواستو آرټ اینډ کلچر اسوسییشن د هغې مشر هم دی، صدر هم دی او دلته چې په سوات کې مشاعرې کېږي، ادبي کلتوري کېږي، په هغې کې د دوی شرکت خامخا وي. بل ملګری چې موږ سره ناست دی پروفیسر عطاالرحمن عطا صاحب دی. عطا صاحب چې دی نو پخپله شاعر دی، 3 کتابونه یې لیکلي دي او د سوات کوم لوی ښوونځی یا کالج چې دی هغه د هغې د پښتو څانګې مشر دی، یعنې جانزیب کالج د پښتو څانګې مشر دی او هغه څانګه چې دوی پخپله په دغه کالج کې پرانستې ده او پښتو چې دی نو هلته د هغې BS کلاسونه چې دوی شروع کړي دي، دا هم د دوی یو هڅه ده. دونه به دوم تپوسونه کوو. بل ځوان چې موږ سره ناست دی عنایت الله دی. عنایت الله چې دی نو وسوسه چې دی نو هغه BS یې کړی دی او دلته چې دی نو خپل یو د موسیقۍ ګروپ یې جوړ کړی دی او ډېر ښه اواز دی او دلته موسیقۍ ودې دپاره دوی هڅې کوي. بل دلته ګس لاسته چې زما کوم ملګری ناست دی عطاالله جان صاحب. عطاالله جان صاحب چې دی نو دا پروفیشنل یا د دوی دنده چې ده هغه وکیل دی، خو د دې په وکالت باندې به زما په خیال دومره خلک نه پېژني څومره چې په ادب سره په لګاو، د کلتور سره په لګاو، دلته د انسانیت سره چې کوم د دوی مینه ده په هغې باندې خلک پېژني او بیا خصوصا په پښتو باندې په پښتنو چې څو نمایند دی هغه چې دی نو ډېرو خلکو ته پته ده. نقاد هم دی، دوی مونږ سره ناست دي، دوی به هم خبرې اترې کوي. بل ملګری چې مونږ سره ناست دی فضل محمود روخان صاحب، 10 کتابونه یې لیکلي دي او د 10 کالو راسې په دې سیمه کې د ادب خدمت کوي. خپله سوات ادبي څانګه چې دی نو د 10 یا د 15 کالو راسې چې دی نو هغه جوړه کړې ده او د هغې تر سوري لاندې ادبي هلې ځلې کوي او دلته چې دی نو ادب سره چې دی نو دوی تعلق دی. خپله دنده چې دی نو هغه جدا ده، کاروبار کوي، خو دغه څیزونو له وخت ورکوي. بحث به کوو، شروع کوو به په دې باندې. لاول تپوس به د عثمان صاحب نه کومه. عثمان صاحب مننه تاسو ټایم راکړو، وخت راکړو. عثمان صاحب اوله کې به راته دا ووایي چې یاره کلتور څه شی دی، دستور څه شی دی، مونږ کلتور ولې ساتنه کوو، هغه چې دی نو مونږ ولې ټول خلک چې دی نو هغه خپل وایي زموږ دا کلچر دی، زموږ دا کلتور دی. خو لاول مونږ په دې پوه کوي، زموږ کتونکي پوه کوي دا کلتور دی څه شی. مننه نیاز صاحب. د اوسه پورې چې د کلتور څومره معنی یا څومره توضیحات شوي دي، وضاحتونه شوي دي، تشریحات شوي دي، نو په هغې کې داسې یو اټل یا یو سټیټمنټ کې د دې تعریف نه دی شوی چې هغه موږ مخې ته راوړو چې کلتور داسې دی. بهرحال د یو قوم د ناستې پاستې، د هغې د خوراک څښاک، د هغې د غم ښادۍ، د هغې د عمومي ژوند ټول حرکات او سکنات چې څه دي دا د هغې قوم متعلقه قوم کلتور ګڼلی کېږي. د کلتور په جوړښت کې د یو قوم د اقتصادي حالت، د هغې د اقتصاد د ذریعو او د هغې د جغرافیا او د موسمي حالاتو ډېر زیات کردار یې ډېر لوی اثر یې په هغې کې. لکه زمونږ د سوات سیمه چې ده مونږ غرایز علاقې دي، زمونږ موسم عمومي طور یخ دی، مونږ په کول په سر او شړی په سر او واسکټ اغوندو، داسې ګرمې جامې دي. خوراکونه هم زمونږ بیا نسبتا په هغه حساب ګرم وي. زمونږ روایتي خوراکونه چې کوم راځي هغې کې زمونږ پیتي، کړي، د جوارو ډوډۍ، دغه څیزونه د دې اثر هم نسبتا په وجود ګرم پرېوځي. یا زمونږ چې کوم دلته کرونده کېږي نو په هغې کې زمونږ جوار دي، زمونږ غنم او د عمومي د ژوند ضرورتونه چې کوم دي، ورسره بیا زمونږ د فروټو کې چې غوزان دي یا املوک دي یا دغه څیزونه د دې تاثیر چې دی هغه په وجود ګرم پرېوځي. دغه شانتې د عربو ماحول که وګورو نو هغه ګرمې علاقې دي، نو هلته کې هغې یو خاص قسم هغه لنګ غونته کې والی او د هغې په دې
سر باندې چې سپین ټوکی کم تړلی دغه دا د هغې د ډېر تمازت نه د بچ کېدو د هغې د ډېرې ګرمۍ نه د بچ کېدو یو ذریعې دي چې دغه د هغې د کلتور حصه هم وګرځي نو دغه شان کلتورونو کې دا ټول عوامل چې دي دا په هغې باندې اثرانداز کېږي بیا د کلتور ساتنه او پالنه چې ده نو هغه د دې سره د انسان هغه عمومي سماجي او تهذیبي رویې چې دي دا هم د هغې سره مخ په وړاندې ځي دا په هغې اثرانداز کېږي بیا لکه ډېر پوهان وایي چې لکه زمونږ دا سیمه غرایز هم ده نو دا غرایزه سیمه چې ده په دې کې زمونږ مزاجونه هم نسبتا لږ غونته کې سخت دي که رښتګي زمونږ په مزاجونو کې راغلی ده نو زمونږ په ټپک کې زمونږ په متلونو کې زمونږ په ټول عمومي کړه وړه ژوند کې په دې کې هم دغه څیزونه چې دي هغه سختي او جفاکشي او لکه موږ عموما عام متلونه هم داسې راجوړ کړو چې لکه موږ کې هغه د ډېر برداشت ماده پاتې نه شي لکه موږ وایو یاره کږه خوله په سوک سمیږي یا چې چېرته ډبي هلته ادبي دا قسم څیزونه بیا په مزاج کې راجوړ شي که نه او بهرحال دا ټول څیزونه په کلتور کې خو دا چې د وخت سره کلتور په یو ځای جامع ساکت هم نه پاتې کېږي نن د حجرې تقاضا دا ده چې په دې کې د ښه مزیدارې ټایلټي دي پکې لګېدلي په دې کې د نیټ ومي وای فای دې پکې ومي خو د ناستې هغه کم مقصد چې و د حجرې هغه دې بحال پاتې شي د وخت سره دغه څیزونه بیا بدلېږي هم ما عثمان تاسو بحث اکثر مونږ کوو لګیا یې ستاسو ما اورېدلي مې په تقریرونو کې مې اورېدلي یې زه ګورم چې ستاسو د ډیرې ته چې راځم نو دغه ستاسو د کمره چې ده د کتابونو ډکه ده بله چې دی نو تا پکې پورټریټ ساتلي دي بله پکې د موسیقۍ ځان له یو خانه پکې ده وزاړه څیزونه دي هم ساتلي دي او زما خیال دا دی چې په خپله دنده کې په سکول استاذۍ کې به تاسو ته څومره پیسې میلاویږي زیاتې پیسې تاسو په دغه څیزونو لګوئ یا دلته چې بیلمانه راشي زیاتې پیسې په هغې باندې لګوئ نو اوس دغه کلتور تاسو ترقید هم کوئ په بعضې سندرو باندې چې دا زموږ کلتور خرابوي تاسو وخت په وخت خبرونه هم رالیږئ موږ ته چې یاره حدود یا حل کې نن چې دی نو د کلتور جنازه ووتله نو دغه ساتنه ولې کوئ د دې به لکه معاشرې ته څه پیدا ده تاسو ته دې څه پیدا ده او یا دغه چې دی نو زموږ د دې معاشرې دپاره ولې ضروري دي دغه کلتور تاسو وایئ چې دې ساتنه ده نو ظاهره ده چې موږ په ژوند کې د تهذیب او د تمدن یو علامتونه هم ژوندي ساتل غواړو څنګه چې د ژوند کې د اقتصاد دپاره موږ ته د ښه ژوند ضرورت دی موږ ته د ښه خوراک ضرورت دی د ښه جامې ضرورت دی د ښه اقتصاد ضرورت دی دغه شان زموږ جمالیاتي ذوق هم دی زموږ څه اخلاقي قدرونه هم دي نو که موږ خپل اخلاقي قدرونه او خپل جمالیاتي ذوق سره سم د خپل کلتوري تهذیبي اساسو سره سم زموږ د تاریخي روایاتو سره سم نه وي نو هغې ظاهره ده چې زموږ دا نوي نسلونه چې دي دا به د اخلاقي کرپشن چې ورته وایي که نه د هغې ښکار کېږي به زموږ رویې به تباه کېږي لکه تاسو ګورئ زموږ په ټولنه کې چې کله زموږ روایتي لکه بوټي زموږ درملیز بوټي او زموږ نور روایتي بوټي چې نو هغه به په شعر کې هم د هغې انعکاس کېدو لکه وخت چې د کرکڼو د مماڼو د ګورګورو شي دا د غرونو غاړې د لیدلو شي نو کرکڼه چې وه مماڼه وه ګورګوره وه نو د هغې انعکاس په شعر کې هم راغی نو دلته کې هغه اساس ژوندی پاتې شو نن چې زموږ په سوسایټۍ کې هغه څیزونه نشته نو په سوسایټۍ کې څه دي بم دی دماکه ده ټوپک دی دهشت دی تشدد دی نو زموږ په شعر کې هم دا څیزونه رالوژي خودکشه دماکه یمه نو دا ځای چې دا د هغې سره دا ټول زموږ رویې بدلې کړي زموږ اخلاقي معیار وغورځېږي لکه نن چې په ټي وي په دې کیبلو باندې دا کوم څیزونه مخې ته راځي لکه ما یو څو سندرې داسې اورېدلي چې هغه چې زه انګریزي شراب یم او خلک نشه کوم یا د چرسو غر یو زموږ پسر یو دا ټایپ څیزونه چې دا په دې کیبلو په دې باندې نه دی نه به دا پیغام د ماشومانو ذهنونو ته راځي د ټول قوم ته به راځي دغلته چې په دې کې کم په دې هغه پکچرایزیشن شوی دی په دې کې کومه جامه ده کم لباس دی د هغې کمې رویې دي کم څیزونه په هغې ویډیوز دي نو دا ویډیوز دغه څیزونه د میډیا دا چې دا د خلکو دپاره یو آیډیلي نو دغه روایات به بیا په دې کورونو کې جوړېږي هغې سره به ولګیریټي راځي زموږ په رویو کې به تشدد راځي موږ به اخلاقي طرف دغه چې دی معیار به زموږ غورځېږي دا د غلطو نشو رجحان چې کوم روان دی دا دهشتګردانه رویې چې زموږ دي دغه دهشتګردۍ دپاره ضروري نه چې په هغې کې د بم استعمال شي ټوپک دی استعمال شي که نه زموږ د عامې رویې چې دا کم دا په دې موټر سایکلو د هلکان رواني زموږ د مرغزار د پلاینکو چې را روان دا خودکش نه دی د خو ځان هم وژني بل هم وژني دا رویې چې ده تاسو مننه کتونکو بل ملګری موږ سره ناست دی پروفیسر عطاالرحمن عطا صاحب بخښنه غواړم ماییر شو دا دواړه ملګري چې دوی پی ایچ ډي سکالران دي او په خپلو فیلډونو کې چې دوی پښتو کې دوی پی ایچ ډي کړې ده پوهان دي نو دوی به موږ هم زده کړه کوو چې څوک ته زده کړه کول غواړي نو هغه دې هم زده کړه کولی شي پروفیسر صاحب سیده ساده سوال دی تاسو چې دی نو یې د شنګلې زیات وخت چې دی نو سوات کې تیر کړی او ستاسو شاعري ما هم اورېدلې ده ګورم په یو داسې ژبه پښتو چې د ګټې ژبه نه ده د
په دې ژبه نه ده په دې زمونږ په دې حکومتونو کې ورته هغه پیدا هغه پاملرنه نه ورکولی کېږي کومه چې اردو یا انګریزۍ ته ورکولی کېږي او کم کسان چې پښتو کې ماسټر کوي یا پی ایچ ډي کوي نو خلک وایي دا لکه هسې لکه ځان کړی داسې ده که نه زه پخپله چې جرنلیزم ته راتلم د نن 10 کاله وړاندې یا 12 کاله وړاندې نو عثمان صاحب زما اوس زه خپل استاد ګڼم ما به تسکریپ زده کوو چې پښتو لیکلی کېږي څنګه ځکه مونږ اردو ویلي ده کتابونه مونږ اردو ویلي زما سره په کور کې که 2000 کتابونه دي نو په هغې کې به 1500 یا 1400 چې دی نو اردو وي د انګریزۍ به نور به چې دی نو د پښتو وي داسې ده تاسو څنګه خیال راغی چې راشه په جانزیب کالج کې د پښتو بي اس شروع کا هلکانو ته چې دی نو ماسټر وکړه بیا یم پیل وکړه نو هغه به څه پیدا یې دي هلکانو ته او یا ولې دغه پالنه کوئ مننه نیاز صاحب اولنۍ خبره خو دا ده چې د ټولو نه اول خلک چې کوم میدان ته ځي ځان له یې خوښوي نو ظاهره ده چې د پیسې او د رزق او د روزګار سوچ پکې کوي دغه د ټولو نه اول خبرې خو د دې نه مخکې چې یوازې دا نه چې زه اوس د نورو خلکو ماشومان مې داخل کړل په پښتو کې کله چې ما هم په پښتو کې ماسټري کوله نو زما کور کې مشران وایي چې مه کوه ته پښتو کې مه کوه او کله چې ما هم خپل لومبي پرنسپل صاحب سره خبره کوله نو هغه ما ته ویل بچی ته خو په کالج کې بلا کارونه کې ته خو ضروري نه ده چې ته دې بي سټارټ کې نو ما ورته سر یو ټایم به زما د سوات ملګري چې کوم د پښتو ملګري دي دی چې کله د دې ژبې تاریخ ګوري یا یې لیکي نو په ما به یو سوال خامخا کوي چې په دې دور کې د پښتو استاز په دې کالج کې څوک و او زه د هغې جرم نه ځان بچ کول غواړم نو اولنۍ خبره خو ده بیا دویمه خبره ده چې کله په تیر حکومت کې کم قانون سازي شوې ده چې تر 12 جماعت پورې به پښتو لازمي مضموني نو په هغې کې د ماشومانو چې کم زما سره داخل شو او دی که خیر فارغېږي نو هغې ته به انشاءالله د جاب هغه مسله هم نه راپېښېږي ستاسو غوندې ملګري چې کوم په میډیا کې ناست دي زما په خیال تاسو به خوشحاله چې پښتو جرنالیزم کې کار کوئ تاسو ته به د نورو خلکو نه ډېر ریسپیکټ او مینه میلاویږي زه به د ټولو کسانو کې صرف تاسو یو ځای به چې زمونږ دنده چې ده نو د هغې نه مونږ لکه روزي روټي زمونږ د پښتو نه ده لکه تاسو د پښتو استاز یې زه د پښتو جرنالیست یم او فول ټایم جرنالیست یم ما ته زما د کور خرچه د هغې نه چلېږي خو دا نور چې دي نو زه ځکه زیات ریسپیکټ ورکوم دا نور ورګري راځي چې دوی دنده نوره ده خو بیا هم د پښتو پالنه کوي ټیک خبره زه خوشحاله یم په دې باندې او زه ویاړ کوم په دغې باندې چې زه د پښتو ژبې صحافي یم خبریال یم تاسو خپله خبر جاري ساتئ بیا پر بل تپوس زما ډېر پوه ملګري دي په نورو ښه مضمونونو کې چې د هغې د مارکیټ ویلیو ډېره زیاته ده خو زه د خدای پاک نه ډېر زیات خوشحاله یم چې زما شاګردان ماله کم عزت راکوي یا ما ته چې بار ستاسو د ملګرو نه کومه مینه میلاویږي زما په خیال هغه به زما د کالج د ډېرو کمو پروفیسرانو ملګرو په نصیب کې کېږي نو زه پرې ښه مطمئن یم ښه خوشحاله یم او د خپلو دغې بچو را روانه سبا چې دم ښه روښانه وینم دویمه پوښتنه کومه مونږ عام طور پر بحث کوو چېرې مورنۍ ژبه چې د خوږه ژبه ده د مور ژبه ده او په خلکو عزتمنده ژبه ده او پالنه یې پکار ده او پکار هم ده دا هغه سطحي خبرې دي ستاسو نه د یو پروفیسر د یو سکالر په حیث پوښتنه کومه چې خپله مورنۍ ژبه په هغې کې زده کړې څومره اهم دي د یو قام دپاره دغه ملک دپاره دغه اوسېدونکو دپاره څومره اهم دي په ساینټیفیک طریقه باندې نیاز صاحب دا یوازې صرف جذباتي خبره نه ده چې لکه زه وایم چې په مورنۍ ژبه کې زده کړې ضروري دي نو زما مطلب دا نه دی چې لکه پښتو یوازې مورنۍ ژبه خو نه ده په دنیا کې په زرونو مورنۍ ژبې دي او د دنیا په لیول باندې چې څومره د تعلیم ماهران دي په هغې کې پښتنو کار به ډېر لږي چې کم دا دعوه کوي چې په مورنۍ ژبه کې تعلیم ضرور په هغې کې زیاتره خلک د مغرب خلک دی د امریکا خلک دی د یورپ خلک دی هغې پرو کړې ده چې دا پکار ده بلکې ما څو وخت مخکې په 21 فروری باندې په اس پی ایس کالج کې په دې موضوع باندې وړوکی شان لیکچر و نو په هغې ته ما تیاري کړی نو ما یو ریسرچ کتلی و په هغې کې هغې په یو کس باندې چې د هغه مورنۍ ژبه انګریزي نه وه بله ژبه و ما نه اوس هغه ایګزیکټ د غالبا فرنچ د هغه ژبه وه او هغه د امریکا د انټیلیجنس سره کار کوو نو په دماغو کې چې کومه حصه ریسپانس کوي ژبې ته یا لفظونو ته نو د هغې حرکت هغه کو ناپ کو د هغې جایزه یې واخیسته اول یې ورته د انګریزۍ ټکي
اورول نو د هغې حرکت په ډېر ریسپانس په ډېر سلو و. بیا چې ورته کله هغې د هغه د مورنۍ ژبې ټکي ور پرېښودل نو وایه چې هغه په سوونو ګونه تیز شو د هغې ریسپانس. نو دا د دې لکه ثبوت دی چې یو ماشوم ته یو کس ته یو فرد ته هغه چې په خپله ژبه کې څومره ښه ریسپانس کولی شي څومره ښه پیکینګ کولی شي په بله ژبه کې هغه چېرته هم نشي کولی. لکه موږ خپله یاد کړي دي چې سیل څه ته وایي بیخي موږ ګوټې لګولي دي خو د خلیې په تعریف باندې موږ هله پوه شوي چې کله موږ وروسته په پښتو کې چې ښه دا شی دی نو تر هغې پورې دا رټې د طوطي رټې لکه علم نه نو دا ډېرې ضروري خبرې دي او دا هېڅ جذباتي خبره نه ده دا د ټولو خلکو حق دی یوازې د پښتنو نه. ستاسو ډېره مننه. قدرمنو کتونکو پروګرام به زموږ روان وي وروسته به چې دی نو موږ د نورو پوهانو سره خبره کوو چې یاره شعر ولې ضروري دی سندره ولې ضروري ده دغه کم دوی چې غونډې کوي هغه ولې ضروري دي خو دلته وخت شی ورکوټي شانتې کې دمې نه وروسته بیا راځو موږ سره اوسئ.